په کراچۍ کې ځینو شتمنو خلکو فارمونه جوړ کړي چې سپین زمری او نور نایاب ځناور پکې ساتي. بلال منصور خواجه په خپل شخصي جوبن کې ډېر ځنګلي ځناور لري. هغه وایي په کراچۍ کې له 300 زیات زمری خلکو ساتلي دي. خواجه د دې څارو د ساتلو لپاره په نهه کړه ځمکه فارم جوړ کړی دی. د څارویو یو سوداګر علیم پراچا وایي چې په کراچۍ کې د زمرو بهترین پرورش کیږي. یو زمری 9000 امریکایي ډالر قیمت لري او په 3 ورځو کې یې اخیستونکي ته رسوي. وایټ لاین بیسیکلی کامن لاین از لایک 7 ټو 8 لک روپیز اینڈ وایټ لاین 1.4 ملین دین گو اپ. پراچا زیاتوي د دې کار لپاره له حکومت اجازه اخیستې او په پوره قانوني توګه یې کوي. د سینسوبې د ځنګلي جیو سرکاري ادارې مشر جاوید مهروای د زمرو او نورو نایاب ځناورو د ساتنې او علاج لپاره یې لایحه عمل جوړ کړي، خو په دې لړ کې باقاعده قانون نشته. I am expecting there will be a day when we'll be able to make firm guidelines speaking for the breedings of the lions. په کراچۍ کې د ځنګلي جیو د ژغورنې اداره WWF بیاوی په سرکاري او شخصي جوبنونو کې د ځناورو ساتنه او څارنه په سمه توګه نه کیږي او دغه ځناور د پنجرو پر ځای په ځنګلونو کې پکار دي.